الله الرحمن الرحیم. واجب الاحترام سامعین و ناظرین، اکثر مونږ تاسو ګورو چې ډیر خلک خبرې کوي او الله جل شانه چې کوم قوت گویایی مونږ تاسو ته راکړی دی، د خبرو قوت او طاقت او صلاحیت مونږ تاسو ته راکړی دی او هر کس لګیاوي خبرې کوي په دې خبرو کوونکو کې الله رب العالمین ته ټولونه محبوب خلق او د الله رب العالمین په نسبت باندې غوره خلق او بهترین خبرو واخله خلق څوک دی. راځي چې د قرآن مجید د آیتونو مبارکونه ته قرآن مجید فرقان حمید کې الله رب کائنات فرمای ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. د هغه کس نه د چا خبره خسته کې دی شي خپل کې دی شي چې هغه د الله طرف ته خلق را بلی. ادعو الى الله ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. د الله طرف ته خلق را بلی، د الله دین طرف ته، د الله قرآن طرف ته، د الله عبادت طرف ته، د الله کور طرف ته، نیکی طرف ته خلق را بلی او د ګناه نه خلق منی کوي. نو وعمل صالحا او پخپلهم نیک عمل کوي. د دې کس نه بهترین قول بهترین خبره بل د هیڅ چا نشي کېدی. لہذا موږ تاسو کچېرې دا غواړو چې الله رب العالمین د زموږ تاسو دعاګانې قبول کړي. د هغې دپاره یو شرط دا دی چې موږ تاسو دغه صفت خپل ځان کې پیدا کو چې هغه د امر بالمعروف او نهي عن المنکر ولا صفت دی. سرور کائنات صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله هم تاسو امر المعروف او نهي عن المنکر پرېږدئ بیا به تاسو دعاګانې غواړئ خو ستاسو دعاګانې به قبلیږي نه. د دعاګانو د قبولیت دپاره یو شرط دا چې امر المعروف نهي عن المنکر که هغه نارینه وي که زنانه وي د هر مسلمان باندې الله تبارک وتعالی دا لازم ګرځولی دی چې هغه به امر بالمعروف نهي عن المنکر د نیکۍ حکم کول د بدۍ نه منع کول کوي د خپل استطاعت مطابق او د خپل وس مطابق او د خپل متعلقین او خپل ما تحت سره دغه سلسله د دعوت او تبلیغ د بجاری او ساري ساتي. کله موږ تاسو په دې مهنت کې مشغول یو نو د الله رب العالمین د دې فرمان مطابق زموږ استاسو قول، زموږ استاسو وینا، زموږ استاسو خبرې اترې دا د الله رب العالمین په نسبت باندې د ټولو نه غوره او د ټولو نه اوچت او د ټولو نه محبوب خبرې به وي. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا. د الله جل شانه په نسبت باندې کچې خپل خبرې پسندیده او خوښ کړی شوي جوړول غواړو. زموږ استاسو میشن بدای چې هر وخت په ضد لا یعنی او د فضول خبرو د الله دین طرف ته خلق را بلو، د الله قرآن طرف ته، د الله کور طرف ته، مانزه طرف ته، نیکی طرف ته خلق را بلو او د ګناه نه د بچ کولو کوشش وکړو. الله رب العالمین د موږ تاسو ته عمل توفیق نصیب کړي. وما علینا الا الله.